الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک پہ سلسلہ کے مدہ بدر دا غزوے و دا جہاد واقعہ شروع کڑے وا او دیتا مخبر رسول و چے نبی علیہ السلام سرد صحابہ و هم بدر میدان تا اور سید او د مکی کافران د ابو جہل لخکرم بدر میدان تر اور سید دوالا یو بل سر مخامخ شو پاغ میدان کے او مادر طویلو چھے صحابہ پا اصل کی دا ابو جہل دا لخکر پنیت نو تے دا ابو سفیان دا تجارتی قافلے پنیت اوتی و نزان سرے جنگی سامان کم اڑے ہو ات توری دی شپگ زغری دی او یاو خان دی او دعا سن دی او دا کافرانو دا زرو کسانو لخ کر دے او ٹول مسلح دے اغی سرا او یا اسون دی او او سوا ور سرا او خان دی او دیر جوش او خروش سر دی او پا دی نیت تی چی دا مسلمانان خود دیر کم دی نو دا با منگتول ختم کو میدان جنگ کی چکل یو بل سرا مخامخ شنو بعض کسان وہ کافران لیکن لگ نرم دلو رحم دلو لکا اخنس ابن شریق او دا اغا قوم اغا خپل قوم سا راجمہ کاو ویچے قوم منخو دا ابو سفیان دا قافلے دا بچاو دا پار راغلیو او دا ابو سفیان قافلہ دا ابو سفیان قافلہ خو بچ بچاو لارا من خو جنگ لنی راغلی من خو دیل راغلی که زمون پا قافله چا حمله وکړه نو مونږ به جنگ کو قافله بچ بچو مکه ته ورسېدل نو مونږ جنگ سره کو دا که مسلمانان دی خو زمونږ رونه دی زمونږ تربوران دی جنگ مونږ نه کو نو اخنس ابن قشوریق سره د خپل ټول قوم بنو خزاعه واپس لاړغوی جنگ کی سوانه غشته بل یو کافر و عمر ابن وهب اگه دی مرگر و تاوی چی زور زمو دا مسلمانان گورم چی سمر دی پا اس بند سور شراغی او دا مسلمانان و دا سفون و نگیر چا پیر چا کرو واو قوم لراغی ویر دریس و خوشا دی وی او رگه گورم دا دریس و خوری لگ دی خو بزان نوجنی
زمونگ مضبوط لخکر دی دی مونگ سر نشی جنگی دی کی دیشی دوی دوکا کئی او دا دی غنڈے شا تا دی زان سر نور لخکر پٹکی نولی نو دا چکر لگوم نو دی لار دا بدر دا غنڈو دا غرونو نتاو راتاو شو اس سوکے پیدا نکلل چراغ حکیم ابن حزام دا روز تو بیا مسلمان شوی ری دا وقت کافر ہو اگر تا وی حکیم وی مسلمانان خود اگر دریسا و تقریبا دی او ما چکرو لگا و شاتا و سرنور سوکشتامنا دیر لگی دی او دیر لگ جا جنگ سامان دی و سر یو سو توری دی و سر خود جوش او جذبه مولی دا یا با دوی مری او یا با منک خلق وجنی نو کدا ملشو او یا منکی بعض خلق ملکلن نو بیاد دی نپس بدا جن سمزی دی لک خساری و پکی زکر دا مسلمانان سوک دی خود من قومیان خلق دی نو جنگ سر پارکو من چی پا کم مقصد را غلیو چی زمان دا تجارت قافله دا مسلمانانی لوٹکی اگا قافله اس محفوظ مکی تو رسیدا زمان جنگ نگواری حکیم ابن حزام و توی عمر ابن وهب تا وی تر از عتبه مشر سردار دی زمان اگه سر با ملو شواب پوی کو عتبه لرال عتبه دا مکی مشرو لوی سردارو سپینگیری اگه تا الوی عتبه وی زمان دا خیال دی چی جنگ نکو عتبه قوم را جمع که قوم تا وی قوم یو تقریر وطاو که وی منگ سل رو تیو منگ دیل رو تیو چی مونگ تا دے اطلاع شوی و چی ستاسو تجارتی قافلہ باندی مسلمانان ام لکی مونگ دی لرالی اس پتاو لگی دا چی اغا تجارتی قافلہ زمونگ بچ بچاو مکی تر سیدلی دا ولی جنگ کو کدا مسلمانان دی نو یا دا چا رون دی دا چا بچی دی دا چا تربوران دی دا چا پلاران دی نو خپل قوم ولی ملکو او یا وجیبه خبر اکلاب وی پریگی دے دا محمد او دا غمرگری صلی اللہ علیہ وسلم پریگی دے پریگی دے که چا ملک مونگ بات اخلاص شو او که دل خود غلبا ورکلو دے غالب شو نو زمونگ دا قوم بچے دے ردی زد زمونگ ایزد دے سب بدا خبر خونه دا که دے غالب شو خود زمونگ بچے دے دا دی زد زمونگ ایزد دے او که چا بل چا ملک نورو خلکو تا بے پریدو نو مونگ بات اخلاص شو قوم طول عطبہ سراؤ درید بے بالکل او دا غی وجہ سوا عطبہ ولی دا خبر اکلا عطبہ دکا اکلا چھے ما تیر جمعتاتو تا دو خوبونا بیلیو دو خوبونا یو بی بی عاتے کی خوب لی دو غینا معلومی دا چھے دا مسلمانان بریمونی و کافران شکست بونی او یو دا جوہیم ابن سلط خوبو غینا دا معلومی دا چھے مسلمانان بریمونی او بل دا دی عطبہ یو غلام و عداس چکل حضور پاک دا طائف نراتا اگا عداس پلا رکی مسلمان شویو نو عطبت تپوسو کوی عداس دا ولی نو اگا و تعلوی وی دا دا آخر زمان پیغمبر دی دا رشتو نیدی نو عطبت پتا و دا دی علامون و تا پتا و نو جنگ نگوختا او اسم بازی خلق پا قوم کی دا سی من پسندی جنگ نگوالی عطبت قوم پا دی آمادہ کچی جنگ نکو ابو جہل شیطان دے وقت کنو بارو اگا تا چالوے اگا راغے اگا یو خبرو کبیاو عطبہ دا جنگ نوالی زان ساتی دا دزوی دے ابو حذیفہ اگا مسلمان دے او مسلمانانو سر پساب کے والار دے نو عطبہ پزوی یری گی یہ زوی برا لسوک ملکی او دا دین مخ کی او کافر و عمر ابن حضرمی اچھا تا پلار روانو بعضی مسلمانانو سر ایسا جنگ را غلی و آغا عمر ابن حضرمی وجلی شوی و مردار شوی نو عطبا دی ابو جہل دا آغا عمر ابن حضرمی زویرا و غفت عامری نمو یا عامرا وی کاکا خوری درور مرگ وی نبخی حالان کی دا خود آغا درور دا بدل دا پار دا کافر نو روتے آغا چگ اکڑی و عمرا وا عمرا اے زمارورا اے زمارورا بس اگه سرم خلق گرم شو او پا عطبه الزامو لگو چیزوی دی دا مسلمانانو پا صف که دی بحوظیفا تا پا غیر ایگه
عتبہ وی خواب اس با پتو لگی چھے نر سوک دے نو دے دا بہادرین پدی سینا دا شوتر مرغ وزاری لگو لے وی اوی دا اس پنی ٹوپے روڑے می جن وطا وی نو ٹوپے والا روڑا نو سر غٹو پی نبرابر ایدا نو بیا دا سر پر رومال باندے اتڑا او میدان تا وات التا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سحر وقتی طول صحابہ ادرو لو دا جمع منزیو کو او دا منزن مخ کی پس صحابہ لو دا جنگ ترغیب ورکو او دے وطوی چی ما سر خدا وعدہ کردا اذ یعیدکم اللہ احد الطائفتین انہا لکم ما تا خدای ویلی دی چی کدا ابو جہل پا لخکر وردی دام در کم او کدا ابو سفیان پا تجارتی قافلہ وردی دام در کم ما سر خدای وعدہ کرده اس فکر چیو نکے سیحزم الجمع ویولون الدبر او ما تا خدای ویلی دی چی دا کافر بشکست منی و تاسو لبا خدای فتح در کئی فکر مکوے فتح در منگ دا وصلی تا مگورے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ اللہ رستو فرمائی کنا فیستاسو عدد کم و زر تاسو دریس و دیار لس وصل دا سارا کم و طاقت پا لحاظ دا ناغا مضبوطو مظلم زیاد کردو او تکلیف کے مبتلاوے بیام دا لخود مددو کن نو دا جہاد ترغیب ورک دا شہادتونو ترغیب ورک او بیا صفون نیغول چکل سفون نیغولو غش را واغشتا او دا سر اخ کئے یو صحابی دی حضرت سوید رضی اللہ عنہ اغل لگ یو پوٹے خیٹ را بار و دا سفنا نبی علیہ السلام و سر خوش طبیعتی اکلا نو پا خیٹ والا غش را اخ کا وی استو یا سوید سوید نیخشا برابر شا سف کے او خیٹ باندی غش را اخ کا بس اغنیغ ورطا دا صف نرواتا ویدہ اللہ رسولا من پتا ایمان روڑے دے او ستا پا انصاف والا دین من ایمان روڑے دے نو اعدل ما سرو سے انصاف ہوگا وی سنگ دا سرو کم ویدہ ما خیٹا دی خوکلا نزدن بدل اخلا صحابم حیران دے خدای تا سنگ امتی دے چی او سنگ صحابیے او حضور پاکو قصدن دا لخیطا ندا خوک کرے دا سر خوش تبیو کلو غشی راک کا وینا انصاف غوارم ما پدا انصاف ایمان روڑے دے نبی علیہ السلام و تذر لمن مبارک و چدکلن ویراش زمان اخپل انتقام وانا دا سر خکول اخلاق خود پاک ورکنے چی لمنی و چتکلا دا غی سوید ورمند اکلے او سوید ورمند اکلے او دا حضور پاک خیط اخکل کلا بار بار ایخ کلکلا اردتو هذا یا رسول اللہ دا خود رسول دا غمیرا دا وچستا دا خیط اخ کلکم او دا اللہ رسول ممکن دا که دا زمان اخیری ستا سر ملاقاتی مال دا خود پا دربار که دعا غوارا چلا پا ما رحمو کی حضور پاک ولیر پا من دعا غوارا صحابو صفونا چکل برابر کن نو حضور پاک اللہ تا بیا لا سجد کی ظاہری اسباب پا نظر خو مسلمان کمزور دی یا اللہ دا قریش دیر پا کبر روتی دی خدا او دیر پا فخر روتی دی او دیر پا لوی وصلہ پا یو دیر لوی شان و تکبر کی راغلی دی خدا مقابل کے زمان مرگری دیر جزانان و کمزوری دی خدا اللہ دا دی قریش و دا کبر پا خورو کی واچه وار او زماری مرگر اللہ خدای غلب ورک دا دعائی بیاو کرنا گورا حضور پاک سات پا سات اللہ تا متوجی کی او کافر اگا خپل کبر او غرور کی دی ابو جہل چا تبی چی دا مسلمانان بسم رہی وی دریسا و بی یرا وی دا سیو کے وجن ایما جمدی بے انیسو مکیت بے بوز والتا بو سر راکا گو دا دا وجد ما دا خو بے وصلی خلق دے چھ گوتے والے یو نسی او شیطان را غلی دے شیطان دا سراقی ابن مالک مدلجی پا شکل کے او شیطانانی زان سر دا غد دل پا شکل کے دا بنو مدلج پا شکل کے روستی دی
ابو جهل توي د سراقه شکل کې وې د ما قوم د قدمه راوستې دي غمې مکه زر تاسو یې زر د لمه راوستې دي زر دادی او زر د لمه راوستې دي اس فکر چونه کې بلکې 2000 نور دي 3000 لخر زماده پاره ابو جهل داړو یو بل اطلاع مسلمانانو تر رسیدله چه کرز ابن جابر را روان دی مسلح کافر امداد لا او غسرم لخ کر دی 15000 کسان جنگ که دا پروپیگاندا دی خطرناک شه دی صحابو تلون بید ریت لارالا چه کافر زر دی بید ریت لارالا چه دا سراقه ابن مالک ولا 3000 کسان روست دی دا بنو مدلج قبیلی او بیا دیت لارالا چه کرد ابن جابر 15000 کسان نور را روان کردی نو زر او 3000 سلور او 15000 9000 او مسلمانان دری سوا دی سر یو پوٹه لگ گونده سر خام خواه پریشان نشی رب العالمین علت فورا حضرت جبریل علیہ السلام رو لگ استستغیسون ربکم انی ممدکم بی الف من الملائکت مردفین فکر مکوه اس فکر چیو نکی زر دوی دی زر زما فرشتی دی 1000 فرشتی او دا فرشتی خدای نازل اکلی 1500 فرشتی دا جبریل علیہ السلام پا کمان که وی اگه جرنی دو او 1500 فرشتی دا میکائیل علیہ السلام پا کمان که وی اگه جرنی دو او صحابو لیدلی وی دا فرشتی چرا کزیده نو مونگ تا دا سر میگیخ کاری دل ما پا خپلی او غر لیدلی دی دا بدر پا مقام سر خواه که چه پا کم غر دا فرشتی را کشوی دی اغا تک سر شگی دی تک سر یو شان دا شگو دی ری دی و یو غر دی را کزشوی 1500 جبریل علیہ السلام مشر دا 1500 میکائیل علیہ السلام مشر دا زر فرشتی خوراله حضور پاک تاو دره دیده اللہ رسول جی فکر انو که آغا زر دی زر مونگ دادی را غلی کستا مرگر و سر وصله نیشتا فرشتو سرشتا و اللہ دی فرشتو تاویدی جنگ بتاسو نکاوه تاسو صرف مسلمانانو لداد ورکه او لگ لگ وحی فضریبو منهم کل بنان دا سی معمولی معمولی دب دوب کوه لگونده چی مسلمانان دادای در سرا زر فرشتی خورالی ادره ده رب العالمین ورطبیع سوئی ای انی آیت میر چو ممدکم بسلاست آلاف من الملائکت منزلی وی دری زر نور تیار فرشتی ولی یا سراقه دری زر دی نو دری زر مام تیار ساتلی دی او که دا کورس 15000 آقا دروغ جن خبرم بالفرد رشتی آشی نو قرآن شریف که اللہ وی 5000 نور فرشتیم تیاره بیم فکر ولی زر پا میدان که غی دی زر می دا تراوسته 3000 ولاری دی در تا 5000 ور پسی شا تا نور ولاری دی که ضرورت پیش دا در سر دی و جنگ پا تاسو کم تماشا کواس چی سکی گی چه کل جبریل علیہ السلام راغن و شیطان خوب او پی جند چه دا خو جبریل علیہ السلام دے نو شیطان دے دا کودا دے سراقه ابن مالک پا شکل راغلی دے دا ابو جہل اللہ سے نیولے دے چکر لگئی ابو جہل سر کے دے و چه فرشتی اولی دے شیطان نو دا ابو جہل نے اللہ سراخ کر ابو جہل ورطوی سکے لکا خیر دی وی انی اراما لا تراؤن وی زچی سینم تاسوی نینے اس بدت پتو لگی شیطان خوب دا قدر پالی فلام و رامی دیکن رامی وسته باز داسی می ادرو لے چه اس نتختی دیشه او نکامیابی دیشه لازی تراخ کوئی چرتا زی مونگ یو آج او قوم توی زی چیزو وی چرتا لالے خو شیطان آنو کنا وی چه تاسو سین ما آغا فرشتی را لے تاسو نین ازی چه تو ٹنگی دیشه ما بس اخو تی لالد ابو جهل حق حیران شو قوم و تاوی چه گوره مونگ در تاوی چه جنگ نکو او تاوی جنگ کو اگه در اگه سراقه و شیطان و پشکل در سراقه و سر در قوم در نلا در سر دویخ پیلگی و پیلگی جنگ چه کل شروع که در نو عطبا خودی پی غور ورکو استاز ویدی دکه جنگ نکه اگه اس پی معلوم مکو
شترمر وزر دلته لګولی دی ټوپه په سر نه و په سر یو تړه او توره واغشتا او आवाज یو خپل لورتا وی شیبه روزه شیبه رور یو زوی دی ولید وی ولید روزه ګورو بادری دیتا و دا زماله پیغور دا کوي اوس ګورو چې پیغور سو کامیابیږي نورورې مو وستا او زوی مو وست درې واړه دا به قانونو چې د جنگ نه مخکې به یو بل سره دی پرزونه کول دا عام جنگ نه مخکې یو په یو نو چې چا به وګټله نو هغه به نور قوم بیټ نو بیا به عام جنگ شروع شو دوی چې سنگ لاړل نبی علیه السلام ته آواز وکړه هل من مبارزین عتبه ودرید شته څوک چې موږ ته میدان ته راوځي درې کسان انصار فورا ووتل یو دای در درې دوی درې انصار ووتل صفونه برابر دي عتبه ته تپوس وکړه څوک یې یو یې د فلان کې انصاری بل وې د فلان کې انصاری بل وې د فلان کې وې تاسو زه ما له موږ له خپل قومیان راوباسه تاسو خو د مدینې او آوازی او که یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخرج الینا اکفاءنا منگل آغا اخپل دغر او باسا قومیان چیزا منگ برابر دی پا قومیت کیا رو باسا حضور پاک خودم رو رستی وزوی نبی علیہ السلام ترتوی قم یا حمزہ حمزہ پاس قم یا علی علی پاس قم یا عبیدہ عبیده هم ترز ویده دوره ترز آمن حضرت حمزه عبیده یو در ترز وی او زوم علی در وره ویسته یه سوگ دونه وی چی پردی وجنی او خپل بچ که در وره پاسور زه ورزه پا برکت تا خود ره در آقا مسلمانان در دا کافر خوچه مخ با مخ شو حمزه رضی الله عنه چه پا عطبر آقه یو تسی ورکن و عطبه مردار کن یو تس سره گردو علی رضی اللہ عنہ پا ولید راقی در عطبه پا زوی بانده او یو دو توری یو بلوالو چه تس شنو ولیدی مردار کن او دا بل چه ده حضرت عبیده دا حضور پاک بل تره ده اگه دا شیبه سر مخامخ شو دا شیبه سر مخامخ شو نو ده لک زخمی شو دا عبیده خو حمزه و علی پا شیبه ور مخی شو شیبه مردار کن کافر دره والا مردار شو او حضرت عبیده رضی اللہ عنہ زخمی حالت کرو نبی علیہ السلام تا حضور پاک والا بیا دعا گفتا بیا شاید وفات شو پا مبارزه کلون بی دره والا چیز دیچ دره والا مردار شو مسلمانان خوشحالش که دا لنبو پردونو که خمون گت رو ورپسی عام جنگ شروع شو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ فرمائی حضرت علی سے بوئی اللہ اکبر دا صحابہ رونو ڈیر لوی شان دے وی دا قیامت پرز دا ٹول نلوم بے وزا دا خود انا اول من یجسو بین یدی الرحمن للخصومہ وی دا قیامت پرز با دا ٹول نمخ کے دا خود پا دربار کے زپا کندو پریوزم او خود سر بزا مخام خود رے گم چی اللہ زا اغی مچستا دا پیغمبر پا دین کے اول نمبر میدان تا زوتے پا زبا درے گا للخصومہ خصومت اللہ سر با باس کو ما اللہ سر با باس کو چه خدا پاک لون بی اغازه ما چه زستا در ازاد پارا در لون بی میدان تاو تیم او گتل میدان زبا میدان کیو دره کم دا خدا عبدالرحمن ابن عفوی صف که ولالوم چه میو قتل خی طرف تمیه ولک ولالوم نو جوان چه میگست طرف تاو قتل یو بل نو جوان ولالوم جنگ کے خون سارے پا مرگری ڈاڑی او خدا توری جنگ ہو دا ٹوپک خونو وی ماوی خدا خیر پکی واچے وی پزان اویا رہ دم یو خوام الگ تے بازی خلق وی دا ماشومان ماشومان نو خان ماشومان با نبی علیہ السلام جنگ کے نپرے خواہ دل دا پینزل لسو کالو نچی بے عمر کم آقا با جنگ کے قتل نپرے خواہ دل پینزل لسو کالو تا بچی عمر او رسید ناغا با جنگ کیو ما شما نو غزوانانو و دونیم گریم
زوانانو ودونه ام کړو خدا نور خلق په نسبت په عمر کې کم وی ما چې خدای خوا کې خو مې لکان دي نه انو جوانان نه تجربه کار دي دا بس کې وی په دې سوچ کې یو را باندې سکونډار او لګول وی چې ما وتو کتل ما دي کاکا جی یا اتعرف ابا جهل ابو جهل پیجنه وی ما او ته جته پسکه ما تفعلوا به تپسکه وی ما ورې دلی چې د مونږ د پیغمبر غټ دشمن دی اکنن خدای مال په ګوتو راکه کنه نو یا به زه مخکې مرم یا به دې مخکې وجدم دوه خبرې وی خوا کې مې در سره روړ دی ته غږ نه کې وی دې کې را باندې هغه سکونډار او لګوله چې ما قتل داسې کړې ما غوږ ورښکته کړه ما ته وی کاکا جی ابو جهل پیجنې دا خو د مدینې انصارو دوی چېته نه ولیدلې ما وی او څه پکې وی یاره ما اورېدلی چې زمونږ د حضور پاک غټ دشمن دی او که نن په ګوتو راغې که نه نو یا به زه مرم یا به دې مري وی قسم دې د هغې په وجود دونه خوشحاله شم وی ما چې زه الکان دي نوجوانان دي خو الحمدلله بادران دي خوشحاله شم هم راته وی رور ته مې غږ مه کوه او دواړه رونه دي وی دې کې ابو جهل په اصره ښکاره شو او په دې صفونو ګرځي مې وینې هغه سړی وی او دغه ستاسو امر ګرځي دغه وی دواړو پې لکه د بازونو په شان ورغوټه کړه ورلل پې او داسې مضبوط او چې د استې لاندې راوغورځو جنګ شروع دی بیا دې یو پسې دې حضرت معاذ رضی الله عنه پسې د ابو جهل زوی عکرمه ولګېد په دې تورې په دې لاسو دا لاسې دې پرېږدي لیکن ګوره هغه په هغې کې هم لګیا دی جنګېږي لاسو پورې ویزان دی او بیا هم جنګېږي نو لاس تنګ کړی و نو په دې لاس یې خپه کېښود چکې ورکړه ځان نه وغورځو او بیا جنګېږي دې خو دا هغه زخم نه خدای جوړ کړ روستو بیا وفات شوی دی او هغه بل رود حضرت معاویذ رضی الله عنه هغه په دې جنګ بدر کې شهید شو آغا امیہ تیر جمعہ جی میں در تقصہ کرے وا آغا نراتا و پس طریقہ بو جہل رو استا چراوی وستا دخو خد طویلی ہو امیہ وی خد را تختم با دکا حضور پاک زمان پشان کی وید دی چی دی با منگو جنو زبا را تختم دروازہ کولاو ساتا ارزے کی چی میزان رو تختا و بو جہل خو پورا شیطانو اگر ورته کسان لمسولی و پیکڑی و چه گوره دا کاکا جی دا نونو تختی چه زده مرم و زر جنگ لزم نو دیر رانه سنگ پاتیش نو دی زیبا زیبا پاسه دا چه تخت ما اگر صحابه لکان چه و اگر کافران چه کم لکانو اگر با تا ولالو تختی دو تینا پری خود میدان تا ورسه چه میدان تا سنگ ورسه دا دا دو دا عبدالرحمن ابن عوفم دوستانه وا ما عبد الرحمن ابن عوف تا دا وازو کو او صحابه ور پسیدی وس او زوی زان سرا پا اوخ شاتا کیه نوله دی صفوانی دا زوی نم دی دوار روان دی دیکی صحابه ور پسیش حضرت بلال ولید دا اغا ظالمو چه حضرت بلال دا غلامو او په مکه مکرمه کې بلال سره هغه ظلمونه ده کول په شګو به سمله و په سینه به وله ګرمې تیږې یې ښودلې و جامې به اتې وستې و په لارو کې به یې راخ کړ ډېر ظلم مې پرې کړی و چې حضرت بلال کله صحیح که نو حضرت بلال یو غونډی ته وختو وی لا نجوت ان نجا امیه لا نجوت ان نجا امیه اے خلکا هغه دې امیه ګوریا چې په مکه کې په ما لوبې کولې اکده نن بچو گوری بیا ده ماس خلاصی نیشتا بیا ده گوتو لچه تور نشم ده ظالم لا صحابه کم نیوی اگه ده یور پسیشو یور پسیشو ده عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ الاواز دور که عبدالرحمن بچ میکا اگه وطای ما پسی رازا
نو په منډه اوس خطا د نبی علیه السلام لیبوزی یو حضور پاک لیبوزو چې امن ولا ورکي. صحابو پسې راورسېدل. نو چې راورسېدل نو دی پوه شو چې زما د اوښ دروند دي، دوه کسه پې سواری وو او خوند نه کوي. نو شاته خپل زوی له کېښود، زوی شاته وغورځو، زوی په دې وجه وغورځو چې یو به مې دا اوښ لږ سپک شي منډه به ووایي، او بل دا صحابه به مې په دې زوی شي نو ما پسې به راونه راسي. مرګ چې په سړي راشي که نه، هغه بوډۍ قصه به مې یاد دی که نه، زوی نا جوړ وای خدایا دا بیماری په ما کې خدای جوړ کړي، خدایا دا بیماری په ما کې خدای ما را ده په ځای مړه کړي. نو اسرائیل علیه السلام ولا راغی وې ټیم دې پوره دی وې روغ او رنځور پېژنې او که نه، ناجوړه مې زوی دی او راغلی ما پسې. نو دا د چا په سر مرګ نه راغلی، خدای ډېر ګران کار دی. نو زوی له دیکه ورکړه، صحابه پرې راغله، زوی خو هلته مردار کړه، ده پسې شو بیا پسې راورسېده. وی عبدالرحمن ابن عوف ته آواز وکړه، څوکم وی د اوښ نه ټوپ کړه، د اوښ نه ټوپ کړه، هغه پې ځان ور وغورځ عبدالرحمن ابن عوف. او صحابه ته نه بې وجنې د دې نبی علیه السلام له بوزم. صحابه وایي چې حضور پاک خو ډېر رحم دل دی که هغه له ورسېد خو بچ کېږي، د دوی پاسه وي نه پاسم ته ډېر وسې په دی کې خدای ته نه پاس ځان یې پرې غورځولې، بس صحابه د لاندې نه پکې توره وړقوله په دا خېټه کې مردار یې دا مردار شو، غټ غټ سرداران دا مردار شو په دې جنګ کې، او اویا کسان غټ غټ سرداران پکې گرفتار شو دونه ویش. خدای پاک فتح مسلمانانو لورک، سوار لس کسان صحابه کرام پکې شهیدان شویم دي، هغه د بدر په میدان کې دفن دي. زه ولتلیم یو دیوال ته تاو دی په هغه کې قبرونه دي، عریش په عربه کې سفر ته وایي، په هغه دی یو ډېر بهترین جومات سعودي حکومت جوړ کړی دی، مسجد عریش وته وایي. زمونږ د دې ټول جومات نه غټ جومات دی، یو لوی حال یې جوړ کړی. جنگ کې خدای پاک مسلمانانو له فتح ورکړه. نبی علیہ السلام چې به کلم په جهاد کې کامیابی ومونته نو ضربه نه ته درې روزې په هغه میدان کې ایسار درې روزې چې څوک دونه وایي چې فتح ومونته وکړې لاړه څه پاتې درې روزې درې روزې ایسار. نو بیا حکم وکړ او یا کسان کافران مردار شوي او غټ غټ کافران. نو بدر کې یو لوی کویو پخوا دا اوس په دې قبایلي علاقو کې غټ غټ کویانې اوبه پکې په ګزونو لاندې غټ کویانې وایي، دا ټول د یو شل کویو شل اوبه پکې نه وې او ډېر سخا بوینتې ته چېرته سخا اوبه وي پکې وایي، دا دې کوي ته وغورځوې ټولې کوي کې وغورځو. یو دغه امیه چې و د غټو او نور پړسولې نو دې کراهکنو اندامونه ته جدا کېدل کوی ته نشو رسېدی. نو حضور پاک وفرمایل ده باندې دلته خورې مورې ورواړوې پټې کې کوی کې واچو. نو درې ورځې پس نبی علیه السلام مبارک راغی د کوی په غاڼه وته ودرېد. نو نومونه یې والا اخیستل، اے ابو جهله، اے عتبه، اے شیبه، اے فلان کیا. نو یو یو نوم بخاری شریف کې حدیث، اے فلان کیا نومونه اخیستل. وی تاسو مونږ سره چې خدای کوم وعده کړی وا خو مونږ سره خدای پوره کړ، مونږ سره یې د مدد وعده کړی و مدد یې راته را وکړ. تاسو سره چې خدای کوم وعده کړی وا هم د سره پوره کړه، اوس خوشحاله یې په خدای په هغه وعده و که نه؟ زورونه ورکوي. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته وي، د الله رسوله ته چې چا سره خبرې کوې خو تش وجودونه دي، روح پکې نشته، دی خوستا خبره نه اوري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل، ما انتم باسمع لما اقول منهم. وی دوی چې دا ما خبره څنګه اوري هغه ته تاسو نه اوري. تاسو بیا په دنیا کې موجود یا سوچ او فکر بل طرف ته په دنیا کې، او دا غي ټول سوچ اوس ما طرف ته متوجه دي، هغه یې تاسو نه خاوري، تاسو داسې نه اوري. زورونه یې ورکول نبی علیه السلام. باقی و تختې دل او یا کسان مردار شو او یا گرفتار کړل.
راه للمدینه منوره چې دا او یې کوم گرفتار کړل دې کوم غټ غټ سردارانو. نو نبی علیہ السلام مبارک صحابه سره مشوره وکړه چې دې سره څوک. حضور پاک د جبرئیل علیہ السلام سره هم پکې مشوره کړې وه. صحابه مختلف رایه ورکړې. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه رایه دا وه چې صاحب فدیه به ته والو جرمانه او پرې به حضرت ابوبکر صدیق ډیرو خلکو مدد مرسته وکړه. عمر ستا سره یې ده وی صاحب زما خبره به دې خوښه نه شي وی نه وایه وی زه خو یم چې دا اویا واړه وجل غواړي او داسې به یې نه وجنو. هر یو کس به خپل رشته دار وجنو. د الله رسول زما پکې ماما دي زه به دا ماما وجنم. دا حضرت ابوبکر صدیق پکې زوی دی به زوی وجنی. دا حضرت علی پکې رور دی عقیل اب خپل رور وجنی. او دا الله رسول استا پکې یو تر دی عباس او یو دی زوم دی ابو العاص ته به دا وجنی. هر سړی به خپل رشته دار وجنی چې موږ نن الله ته دو خایو چې خدای استا په مقابله کې موږ نه پلار پیژنو نه تره پیژنو نه زوی پیژنو نه ماما پیژنو. په دې میدان کې دننه د حضرت ابوبکر صدیق زوی دی ا میدان ته راووت. ای حل من مبارزین شته چې څوک ماته میدان ته راوځي. نو پلار خو د زوی واس پیژن. حضرت ابوبکر چان ته پوس وکړو وی دا واز د عبدالرحمن نه دی وی دی کن بس توری دی کلنګ ورکه ورمنډه کړی وی درلم زه میدان ته درلم. حضور پاک لکونی وی تبا نور بل سوک دی ورش. قسم پا خدای صحابو د دین دا پارا اغا قربانی ورکڑی چه تر قیامت پوری با مور روڑی دا سی قربانی ورنکی نی بیا پلار پی جند. حضور پاک سر خمین دا غیوا زمونگ سمین دا با دین خو قربانی غی کلی دا زمونگ سو قربانی دا اسلام خو ننگ او غیرت غوی کرده ده. مونگ پا اسلام کم ننگ او غیرت او کم موشه او گوله ده غده کنه. مونگ لچلنجون را کئی حرامیان قرآن شریفون ده مونگ سوزهی چلنج را کئی. پروس کالی پا امریکا که قرآن شریف و سوزه موز اغا حرامی بیاوی نور بسوزه. مونگ لچلنج را کئی چلنج او ده مسلمانان و ده قیدیان و گوانتانام او بی که قرآن شریف را واقش تو پلیترین که داغی پا مخ که گرده. مونگ لچلنج را کئی اما مونگ اسم نشو. مونگ لدیس پیرا کافر سرا و سم مدد که و مونگ و سرا دوستان تعلقات سر. غیرت اغا دی چه کم غیرت پا صحابه کرام که و خدای پاک داس غیرت پا مونگی پیدا کن دیتا غیرت رو پا دین نن. مونگ خدا غربی منظر هم جمعت تا ندید. مون خدا پیغمبر شکل هم خپل نکا. مون خدا پیغمبر پتکی تا مصبت گورو. مون خدا پیغمبر جامعه مصبت اخکاری. مون خدا پیغمبر پا مسلح چرا تا کمولار دیگا پس ام کنزل کرو. مون خدا پیغمبر دین چی پا کم مدرسه که خود لکی گی اگا مدرسه سرم دشمنی کرو. زمون با در حضور پاک سره د قیامت پر روز ملاقات تکیگی. مون با سر نه مخامخ کیگو. دا ټول خبره به مخ کی راضی ګوري مونږ لا دا پاتې نه دی. مونږ پیغمبر د دین لپاره څه قربانی ورکړو او څه مهنت هم وکړو. مونږ وایي زبا سر سړی پیش او خپل دین پیشا او لنډه خبره هم زکړې زمړار سړی خپل قبر کې سملی. دا ټیک ده چې هر سړی خپل قبر کې سملی خو د پلار نه به د بچو ته پوس کیږي د مور نه به د بچو ته پوس کیږي د قوم نه مشر نه به د خپل قوم ته پوس کیږي. دا زنه هم د حضور پاک فرمایي کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته. حضرت عمر فاروق وی زب هر سړی به خپل رشته دار وجنی. عمر ډیره سخته فیصله ده. صرف په صحابه کې یو کس د عمر مرګرتیا وکړه باقي نورو ټولو وی صاحب فدیتې والا پرېږېدا. حضور پاک د جبرئیل علیه السلام سره مشوره وکړه. جبرئیل څه چل وکړم وی اختیار ستا خپل دی چې څنګه دې خوښه یې هغه وکړم.
سنگ دی خواخی خدا صحابہ دے پوئے کا کہ فدیہ واغشتا و پری خودل نو دا اویا دی اویا با کال پستا دا مرگرو نمری اویا با مری نبی علیہ السلام صحابہ ہوتاوی ورکا فدیہ واغشتا و پریم خودل نو اویا با تاسو کے کال آئندہ کال مری صحابہ ہوئی دا خودی را خدا چی مونکی ملوشو خود جنت تا بلار چکر من خدا مرگ نا نیاری فدیت واغشتا بیا چی تی فدیہ واغشتا اگا جی بوا سوال جوابون ہے مکی تولے گل چی دی پسی فدیہ رو لے گے نو دا یو یو فدیہ رات لا او نبی علیہ السلام تو پیش کے دا دا فلان کی فدیہ دا سیب اب اے خوش کرو دا فلان کی دا بے خوش کرو حضرت عباس رضی اللہ عنہ دا حضور پاک تر دی دے چی را وستا دونے وسرمین دا دمرا او دے پٹ مسلمانم ہو چه دی چه یو صحابی لور کده تقسیم کل پا صحابو وی لاسونا ولو تالا چه دنو نتختی سو که کوه نو دا پیغمبر علیہ السلام چه پا کم کور کشپا و اغی سر دیوال نپور غال دی یو صحابی سرو دا طولش پس بیرگی کل ام المومنین وی دا مسلمانان امور وی پیغمبر علیہ السلام لخوب نورتو خدای ولی خوب نوردی او طولش پا پریشان او خوب نوردو بیا چه معلومات اکرل نو دا عباس بیرگی او ری دل لیکن انصاف پا که دوم رده چه چاته نوی که دا عباس ولی بیرگی که نو بیا ویزه لالم دا اغا کور والا نمیتا پوسو که چه عباس بیرگی که ایسا چل دینا جوڑا ده حضور پاک طولش پا بی خوب ده چه اغیو کتن لاسونه ولا سخت تاله دیو دا غیر وجه نزبیرگی کل نو بیا والا غوی لاسونا نرم کلل نو چه زبیرگی قلار شروع نبی علیہ السلام لخوب را غیر خو سفارشی ولی نکو چه قیدیان با یوشانی سفارش بنی نو سال عباس توی کاکا تبر دو کسو فیدی را لی روڑی یو دا خپل زان یو دا روارد عقیل غریب دی یو دا زان یو دا عقیل دیو توی روارد تا پتنر جز مسلمانی وی ظاهر که دا کافر و سر پڑا لکی مونگ نیولی دل نره خدای خبر دل نره خدای خبر اوی فکر مکو که مسلمانی او مونگ دا نفیری واقعش تا خدای ببدل در کی خو مونگ نیولی کافران و سر پڑا لکی تا زان با مورکه در واره با دی بورکه وی رواره تا تا پتا نیشتا چی ما سر مال نیشتا غریبه وی نیشتا دا سر وی نا وی چه کل راتلی استاخذ و ام الفضل زما چاچی اغیل دی بٹوا ور نکلا تا ور تاو نوی چه که جمدی را لمبیا بی مال راکی او که مرشم نستا دا اونه دی دوار کردی ایر وارو وی دما دی قسم پا خدای وی چی رشتون پیغمبر دا دقی بٹوی نا یو ز خبریم یو تی زما خدا خبر دا یو تی اللہ خبر دی تا خدای خبر کردی خوا دا خدای پیغمبر ابو العاصی و تلا مخ که گفت زومو دا پیغمبر علیہ السلام حضرت زینب بی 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 وا اب لا پا مکہ کی دا ویتم فیدی رو لے گا سوال جواب لا چی فیدی کل پیش کی دلے نو حضرت زینب کی دا حضور پاک لروا اغیم فیدی رو لے گا دا خاون انصاف خدای کن نو اغیل حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ یو امیل دا وعد پا وقت کی غال کیا چولیو کی دا کل ودی دا امیلی و تغالا که چولو نو اغی دا ناز نا اغا خپل امیلم پا اغا فیدیا که که خواد او حضور پاک لحدرہ اشارہ ورکلا چه تزدی لوری منم فیدیا گواره دا خپل زوم نا نو چه کم امیل زما مور خدیجی ما تا چولو ام پا که والا نو چه پیغمبر علیہ السلام تا دا ابو العاص فیدیا پیسه دا ابو العاص فیدیا دا چه وی قتل اغا امیل پی دا پاس پروت نبی علیہ السلام سرگو کیو خکرات آغا دا آغی دا وعدہ آغا حالت و حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ آغا منظر و ترا مخکش آسی و تکتل گتا صحابہ خو پیش وی سیب ولی کدی خواہ خیدہ دا فیدیہ با مو واپس کو او دا عباس تا با مو واپس کو نخلو تستا ترد کاکا دے دے وی نچے نور و نالم دین با ملو وی خدا دا ابو العاص دا با واپس کو وی نکا مخواق اینو دا میل با تصرف واپس کو دا ما مشری بی بی دیتا پا غالا چولو دا با واپس کو
یو تو واپس ابو العاص باندې شرط لگاو وی دی وخت زما لور تا سره په نکاح کې د ګناه ده اوس کوم محمد در کوله جایز اوس دی وخت کې شریعت آرام کړی ته کافر مسلمان نو پتا شرط دا دی چې تور سه زما لور به ماته واپس کی وی دی رخ قیدیانه ټول واپس کړ او هغه زینب رضی الله تعالی عنها په اوخ سورا کړل او را رخصت کړل یو ظالم کافر هغه ول دی کا ور کړل اوخ نه را غرزول په ګیره ما شوم غم زایف مدینه منوره ته بیا نبی علیہ السلام در رسید رب العالمین فرمای ولقد نصرکم الله ببدر وانتم اذلا وی تاسو ډیر کم وې وسلکم و افراد کمو بیام در سر خدای مدد کرده دی فتق الله در خدای نو یریک ار وقت پدل که در اللہ یر پیدا که نو خدای با در سر مدد که نو شکریه پیدا که لعلکم تشکرون بار بار با سر خدای مدد که شکریه پیدا که نن مسلمان سوم لڑیر دی نن در مسلمان تعداد در کافر در هر دلی نه زیاد دی در یهودیان و مسلمان زیاد دی در عیسایان و زیاد دی در اندوان و زیاد دی د جاپانیانو نه زیات دی د روسیانو نه زیات دی د چینیانو نه زیات دی د مسلمان تعداد او نن مسلمان په وسلم پوره دی دامنه چې وسله ورسره نشته غټه وسله ټمبم نه مسلمان سره شته غټه وسله میزایل دی هغه مسلمان سره شته او مسلمان سره ایمان هم شته او دریابونه چې کم نهر سویز دا د مسلمان په دی دا داسې دریاب دی چې دا یورپ او دا بل طرف میلاوی ا د مسلمانانو په حدودو کې دي کدا نیر په دا دریا به په بن کدا نیر د دوی یو بل سره کنکشن ختم یورپ په مین نیم شو یو بل سره کنکشن ختم تیل نن مسلمان سره دي چې د دنیا نظام نن په تیل چلےږي سونا نن مسلمان سره ده چې د دنیا تجارت په سونا چلےږي گیس نن مسلمان سره دي چې ستا نظام ټول په گیس چلےږي لیکن مسلمان بیا هم د کافرو د لاسه والټه کول خوري دا چې ده کنه فلسطین کے دے وال خوری پہ عراق کے دو خوڑن پا افغانستان کے دے خوری پاکستان کے دے خوری پا بوسنیا چیتنیا کے وال دے خوری پا فلسطین کے دے خوری ولی اگا ایمان چے کم پکار دے اگا نشتا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین اللہ وی کتاب ایمان پا سچ ازان کے پیدا کر کلک ایمان چے پا خدای کم یقین دے نبیا بستا کامیابی وی او دا دشمن بنی از مغنن نشتا ولی نشتا زمان طول بروسا اعتماد نن پا یورپ و پا امریکا دی پا مدینه و پا مکه نشتا زمان حکمران طبقه چه دلتا خلین خبر او باسی دا امریکی زنده باد او باسی او چه منده وی نو امریکی لمنده وی او چه منده وی چین لوروس لمنده وی دا خدای کور لا بیت الله لو دا پیغمبر علیه السلام کلی لمنده نوی اعتماد پا خدای پا کار دی نن د مسلمان چې څومره په دې کافرانو اعتماد دی د دې په نیو اعتماد هم کدی په خدای او په رب العالمین او کو ایس بم نه خپل میاس کې سره اخته یو دشمن ته مزه او فائدې اخلي دا مونږ ته خدای مثال خی کنه کم من فئه قلیله غلبت فئه کثیره باذن الله دا خدای مدد د سړی بیا غوړوړل ریډل نشتا کته به یاره ټیکنالوژي وصله نو جوړه دي کې ټیکنالوژي کنه ملکونو عربو سره لګي پیسې دي لک دولت خو سره نه دي لک تیل خو سره نه دي د تماچی د سرو درو ګرځي او یو د یو شیخ پکې یو جز دی پکې ځان له مستقل ګرځي ځان له مستقل او تختونه او کټونه سرو درو دي نو جوړ دي کې ټمبه مو میزای لیکن چا منی کړی دي پیسا خوڑی را دا مسلمان سر ولی نجوڑی را جوڑی تیر نجوڑ او بل وصلخ پا کار دا دا خو ٹکنالوجی دا لیکن دا غین علاوہ دا بدر صحابہ سر وصلکا موا انور سر دی روا اعتماد پا خودے لویا خبر لعلکم تش فتقوا خودے نیر دا خودے نیر پڑکی نشتا ندا حکمران تب قیشتا و ندا منشتا که زمونږ د خدای نه یره پاله کې راله تقوا نشته که نه پرې ګناه کرپشن رشوت ډاکا څومره ظلمونه شروع دي هر یو چې راځي ظالم د بل د پاسه دی
پاکستان کی تروس پورے اگر دا بجلی گر مونی چیپ خراب تنن پورے سلی زویران اگر او چکم راضی دا بلد پاس یو چکم ٹکس لگئی بلد آگا نا زیاد لگئی عوام تباو برباد کل ویس کلی دا عوین دا عوام اس دی حالت تاو برا موجود حالت سوک یو سو سوک بل سو وعدا با یو کئی با بل سو ایسم نشتا ازالا با پیو بخی لکی دا خدای یر نشتا خدای دی زمان او زمان حکمران طبقی پز لکی دا خدای یر پیدا کی زمان کل دا حکمران طبقی او زمان جوڑ دا اللہ سر راغی او دا اللہ سرم کنیکشن برابر شو خدای شتک زمان یوم مشکلم پی پاتی شی بیا دا تار دی دا دی جوڑ راغلی دا خلی سر نو خبری کئی او که دا تار کٹ شو جوڑ ختم شو التا نبی آواز نخیجی نو دا منگ دا خدا سر جوڑ نشتا که دا منگ دا اللہ و دا رسول سر جوڑ راغی ایسم پریشانی نشتا که دا جوڑ دا منگ راغی نو خدا دا منگ دا اللہ دا خپل ذات و دا خپل پیغمبر مبارک سر جوڑ پیدا کی قرآن چی یو سی پارا باندی تقسیم شوی وی لیکی گناہ شتاو کنا سنگا یو سی پارا باندی اس گناہ پکی نشتا دا دا ختم دا پارا خیر دی خلق تقسیم کی کم کسان چی جماعت تمخ کی راشی نو پکار دی چی کم کسان روز تو راشی دمخ کی کسانو نا دی زی نا قبض کبی او مسئلہ دا دین دا دا چی کم کسان راضی نو دیدی مخ کی کینی نو شاہ تا کسان تا بزے خالی کیے گی نو ٹول ٹول مرگری بے یوزے کیے گی کشران دے لگ دا مشرانو خیال ساتی ماس خوتن ویترو پسی دورا کاتا نفل پناستا پکا دو کپا اولارا ویترو نو مخ کی پکار دی نبی علیہ السلام دا ویترو نو پس پناستا او دورا کاتا کردی دی اگر چی پیغمبر علیہ السلام با ویتر پا خیرش پکے کول نو چی ویتر بے اکرل آغی نا پس بے دورا کاتا پناستا کول نو پناستا زکا کول چی غیبا پا آغا تحجدو دیر لوی وقت اگشتا پا والا آڑا دیر زیاد تلاوت پے پکے کون بہر کیپ اس کسوک ویتر خدا دی چی تحجدو پس پا خیرش پکیو کی او دا ویترو نا پس دورا کاتا او کی پناستا دا پیغمبر سم تابیداری رالا لیکن پا اولش پکیم سوک ویتر کئی او دا نبی علیہ السلام دا تابیداری پناستا دورا کاتا نفل کئی نو خبر دا جمعاتونو کی چکم المارو کے پشیشو کی شکلو نخکار اگے سر منز کے فرق نرازی لاول خو پکار دادا چی قبلے طرف تا دا سی سیز نی چی اگے کے سلی توجہ خرابی گی دا عائشی صدیقی رضی اللہ عنہ لو پاٹاوا او قبلے طرف تا دیوال باندے ویزان دوا نبی علیہ السلام مبارک چی سنگ سلامو کردو وی امیتی عنا قرامکے وی عائشی دا لو پاٹا دے لرکا فإنها ألهتني دے دا پا مانزہ کے خطا کلم منزیر علا گڑ وٹ کر نو زمان خپل زانی پا دے دیر جماعتونو کے دا محراب کے اکثر شیشے لگی دلی اگر کی بس علی پا شیشو کے خپل زان تا گوری اگر منز با کئی قبل دیوال بائی دا سے نقشو نگار ندے پکار یہ دے انسان توجہ خراب ہے او دا بانگ دا ما خام پا ٹیم باندی بیل پکار دی واقعی دا خبر دا یہ دعا گواری ما نمانزه کی سستی کی گی دعا را لوکان زان با تکلکی گواری یوازی پا دوا کار نکی گی زان با تکزم با دوا را تکو چو خدای تکلکا خو جی سنگ دا دنیا پا کار که دا نسستی نکی گی دارنگی دین کار کم سستی مکوا دا پا دی پینشو بنین باندی مو بنین منسکی گی او کمی سچا وقا نیو دوست ناری نولاد نشتا اللہ دی ناری نولاد دعا ہوکے رب العالمین مونگ دا حضور پاک پا نقش قدم راوان کے اللہ دا مسلمانان وی اتفاق راوان لے مسلمانان دا اختلافات و نو ساتے او یو زنانا دا بیمار دا پر ان اسپتال توڑے دعا ہوتاو کے چلا والا شفاور کی یو بل دوست دا مونگ پا دی کارخانوں کے آغم سے دعا ہوتے دعا ہوتاو کے چلے مشکلات حل کی او اللہ خیر و برکت نصیب کی یو بل دوست زمونگا دا ڈاکٹر صاحب دا اون دا عثمانزو زمونگ دا جی سے برخوردار دی آگی تا دعاو کہ آگی سمرہ اولاد نارینا پیدا کی گنو آگا ٹول تقریبا معذور ہے
دعا وتو کہ خدای پاک ولا صالح او صحت مند اولاد ورکی الله دې ولا روغ صحت مند او صالح دیندار مسلمان بچی په قسمت کې ولي کې خدای دې ولا ورکی نورم باندې دوستانو دعاګانې غوښتې دي چې چا دعاګانې غوښتې دي الله دعاګانې ولا قبول کې او تی ولا پورا کې حاجتونه او پرونه محمد سی الله لا تبر وفات شو غیتم دو کې چې خدای پاک مغفرت نصیب کې څومره مردگان وفات الله ټول مغفرت نصیب کې او چې څومره مریضان دي په کورونو هسپتالونو کې الله ټول شفا ورکه الله دا څومره مسلمانان دلته موجود دي چې په دل کې حاجتونه شریعت سره موافق ټول ل پورا کې چا ته پریشانې ټینشنونه دی هغه ول په خوشاله باندې بدل کې اخر وخت کې بغلی دا کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله اور روجے متعلق خود خبر اکڑا روجے متعلق پر ان پر ازلو کی فیصلہ شوی دا کہ دا زیارت پر از قوی روجہ دا او دا چار شنبے پشپا کمیاش اولی دیشوا دا چار شنبے بر ہو جائے نو تاسو بدا میرا بانی کے وچے چار شنبے پشپا لگی میاش تا گورے میاش تا گورے دا زیارت قوی دا او دا چار شنبے کا اولی دیشوا نو چار شنبے بھائی